अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु स्टडी मशाई उम्मीद लरम चतासो टोल बरूख जोड़ी मशरिक स्पोर्ट्स के योद्धा से प्रोग्राम के दरतहर कलेवे में उम्मीद लरम चतर अखिरा पूरे बमुंग सरा पाते शई और दुमरा खोंदवर दुमरा बेहतरीन और दुमरा अजीम शख्सियत सरा बमिलाओमा जो उम्मीद लरम चे द स्पोर्ट्स या द लुबो द मैदान न कलग डेरम तासो वाकिफ यही या वाकिफ नम यही ननन बोर सरा तासो द जुड़ मीना रा पैदा शी जका चिमुंगा द खैबर पख्तूनख्वा खबर रखो बेद सरखार पे खबर खबर रखो नुदल तक दासी अजीम शख्सियात दी दासी अजीम अजीम खलक दी चगीप पूरी दुनिया के द पाकिस्तान द कामी बेरग कामी झंडा हसका कड़े रहा यकीन चे द मशरक स्पोर्ट्स द एपिसोड जमा द पर इंतहाई ज्यादा द व्याड़ इंतहाई ज्यादा द फखर मकाम दे चे द मागुन तक यो यो दासी इंसान चे आगता मतलब दा चे दुमर लुई एक्सपोजर मिलावेगी चे दुमर लुई चैम्पियन सर अनन मुंगा खबर है तेरे को जमुंगा सिर्फ द लूबू चैम्पियन न दे बल्कि द जुड़ू चैम्पियन दे او هغه په داسې عمر کې چې کله هغه ریټایرمنت اغستې ده هغه نه باوجود د لوبو د ترقې د پاره د پرمختګ د پاره کم کوششونه دي یقینا چې هغه انتهایی زیات دستاینې وړ دي او بیا که د هغه سوشل لایف وګورو نو هغه د خوندونو نه ډک دی خو ورسره به خبره کوو چې هغه کومه لوبه کړې ده یا کوي او یا کومو نورو خلکو ته سینه په سینه دغه علم منتقل کوي نو په هغه کې څومره هغوی خپل کوششونه او خپلې هلې ځلې کړې دي په دې باندې به تفصیلي نظر اچو بهرحال نن خبر وکو د یو داسې چمپیئن چې په سکواش کې ظاهره خبره ده چې د خیبر پختونخوا سرخار پی خبر پاکستان یو راج پاتې شوی دی او دا گیم زمونږ داسې ګڼل کېږي چې لکه دا د نوی کلی یا د پی خبر گیم دی لیکن چې تاسو به واقف شوی چې مونږ د سکواش خبره کوو مونږ سو عالمی چمپیئنز مسلسل پاتې کړی دی او یقینا چې دغه عالمی چمپیئنز په خپل محنت په خپل کوششونو او په خپل هغه جدوجهد باندې پاتې شوی دی چې هغې کې د وسیلو څه قسم له خنډان نه دي راغلي چې ګینې مونږ سره پیسې ټکې نشته یا زمونږ ایکسپوژر نشته یا زمونږ مشران چې کم دی هغوی ته مطلب دا دی چې په دنیا کې څه اعلی مقام ترلاسه دی داسې اسم نه و بلکې هغه وخت کې باوجود د دې چې غربت و چیلنجز و د گیم د پاره هغه شان د سپورټ هم نه و د هغې باوجود هم دا سلسله شروع وه نن زه موجود یم د ون اینډ اونلی د زړونو چمپیئن د پاکستان چمپیئن ورلډ چمپیئن سابق اور سره زه ویم نه ځکه چې اوس هم زموږ د زړونو چمپیئن دی قمر زمان صاحب سره موجود یم او یقینا چې ډیر زیات خوشحاله یم د زړه نه خوشحاله یم ډیره مهرباني سر چې تاسو خپل اهم او قیمتي وخت موږ ته راوبخ ډیر مننه خسته رحمان صاحب ډیر مننه تاسو ډیر خسته طریقې سره تعریف مې وکړي دې زه جی انتهایی زیاته بخنه غواړم ځکه چې ما سره لفظونه هغه شانتې نشته چې زه پې د خپل چمپیئنز د خپلو هغه خلکو چې هغه واقعي مطلب دی چې د زړونو چمپیئن ما ځکه خبره مو کا چې د لوبو په میدان کې خو تاسو ماشاءالله دومره کوششونه کاوشونه کړي دي نن ستاسو په کور کې موجود یو یقینا چې ډېر ښکلی سبززار هم دی ټولې واډونه مونږ وکتل ډېر ښکلي ښکلي طریقې سره یقینا چې تاسو په بیکګراؤنډ کې به کتی هم شئ چې څومره په بهتره طریقه باندې ما چې کله ورلډ ټرافي روچته کا نو یو زړه کې مې یو جذبه یو احساس را پیدا شو چې کاش مونږ ته هم داسې موقع ملو شي مونږ هم پاکستان ریپرزینټ کړو د پاکستان د پاره چې کوم دی په پوره دنیا کې گیم وکړو قمر زمان صاحب ستاسو د شخصیت نه ستاسو د ذات نه په پیښور کې هر بچے واقف دی واقف وو او واقف به وي ځکه چې ستاسو مسلسل هغه کوششونه او کاوشونه روان دي خو چونکې یو روایاتی یو ترتیبی په وړومبي ځل چې څوک پروګرام ګوري نو ظاهره خبره ده چې هغې ته مونږ دا غوندې کولم غواړو دا به چونکې د مشرق ټي وي نه د مشرق ټي وي د پاره یو اعزاز دی چې بار بار به چلیږي تاسو سابقه ورلډ چمپیئن پاتې شوی نو زه دا وایم چې لږ ته کې تعارف هم وشي چې قمر زمان صاحب کم ځای کې زیږېدلې دی د والد محترم نوم هم سو او کم ځای نه ابتدایي تعلیم او د تعلیم سلسله هم چرته رسولې ده جی ډېر مننه خسته رحمان صاحب ډېر مننه ټول نه مخکې خو زه د مشرق چینل شکریا ادا کوم کې هغې اسپیشل دا پروګرام جوړ کو اور مالا انا راکو کې زنن خپل کم زما فینز دی په دنیا کې جی کم کم ځای کې تاسو زما فین هر ځای کې موجود دی جی بیسکلی زما تعلق د نبی کلی نه جی نبی کلی نه څنګه چاته نه هاشم خان اعظم خان روشن خان محب اللہ سینئر جہانگیر خان جانشیر خان اینڈ قمر زمان منگا وہ کسانو چا په دنیا کې سکواش کې راج کړی دی جی جی او دې کې څه شک نشته څنګه تاسو یو خبره وکړو کې جی سکواش خبره کوو نو پاکستان خبره کوو نو خیبر پختونخوا پخاور اینڈ دین نوی کلی جی دا یو اعزاز خبره ده دنیا ته هر دنیا هر چاته دا پته ده جی زما والد صاحب بیسیکلی سکواش اینڈ ټینس کوچ ہو جی اغیرا باندې دا ما مخک ټینس کولو ټینس او ټینس میں ډیر ښه ټینس کولو زما تر آفتاب جاوید هغه زمانہ کې هغه ورلډ میچر چمپیئن و جی زما والد صاحب ته وینا وکړو کہ یار ګور ما والد صاحب نوم محمد ایوب خان جی زما نکو زین خان اور زین خان کا موقع آل انڈیا چمپیئن ہو جی ہاں پاکستان نہ مخ کے
پاکستان نو دال یو انڈیا او جی او زمانی کا ورلڈ چیمپئن انڈیا چیمپئن جی بیا ہاشم خان اعظم خان روشن خان دا مجید خان دا غی کم والد سیف دے جی دا ٹول التنا کلا پاکستان جوڑ شنو ٹول دلتا واپس راغو پاکستان تا التنا نو سکھ کراچی تلاڑو روشن خان کراچی تلاڑو ہاشم خان پہ خبر کے پاتے شو زمان نک زین خان کوئٹہ تلاڑو جی التا دا کم کلبز دی اگے کلبوں سے دی لاڑ خپل جاب شروع کو فیم بیکاز ٹول فیملی دا لو لوبا کولو جی نو ما بیا کلا دا لوبا شروع کو نو اوڑمبے ٹورنامنٹ سما 1967 کے جونیئر جی پہ خبر زہ ٹائم کوئٹہ کیو والد صاحب چونکہ زما جاب کوئٹہ کیو جی جاب کولو التا کوئٹہ کے جاب کولو جی نما اولین ٹورنامنٹ 1967 اس کے پی خبر کے دل تک کڑیو انڈر 16 صحیح انڈر 16 کے اما سیکنڈ کوارٹر فائنلز کے ملوا بیلو دو جی جہانگیر رور نا تورسم خان نا جی اور آگا کے تاسو دے یقین ہو گئی پریس مار زمان ڈیر کورج را کو کہ یار کمر زمان ڈیر خستا لوبا کی دا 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 واٹ ایور صحیح اس کلمہ لوبا تے شروع کو نما تے خیال دے چونکہ کلب کے دو کوٹن ہو جی انفینٹری اسکول کے دو کوٹن ہو کوٹن ہو جی اور ماں زما اسکواش ربیا ڈیر شوق ہو سہار میں منڈا والو اسکول نمک کے جی گراؤنڈ کے کورتا مخامخ گراؤنڈ ہو جی منڈا میں والو جی چار تھا وینا نہیں دے کڑے کہ منڈا ہوا داسے ہوا بٹ بس منڈے میں والے جی اور سیلف پریکٹس میں ڈیر زیاد کھولو نو والد سے بھی ادھر ماتا وینا ہو ماتا ہی کمر زمان خان صاحب تب ادا ہر روز یو بال اشلے صحیح آخر ٹائم بال قیمت 2 روپے ہو جی دا بال بتشلے ڈیلی جی نو پتہ لش 75 روپے دا بالونا بر عالم یا یولس منگ یولس رونا خوین دیو جی ہاں یا دیلا روٹے پورا کوم جی کیونکہ والد صاحب تنہا تقریباً 300 روپے تنہا ہو جی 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 نما کا تو میں نہ بابا تو فکر مکوا جی تب مالا بال مالا زب اخبار بندوبست باغ اوکم جی اور یقین ہو کہ التا کلب کے کم افسران چا لو بکولو جی نو اگے نہ کلا بالوش لے دو اگے بال غرزولو جی اب بال ما جمع کرا جی اب بال میں جمع کو جی اگے ما میں ٹیپ ٹیپ میں لو کولو جی اگے ٹیپ سرا ما بیا لو بکولو جی او زور تھرا وں بال بیاش لی گی جی نو مور رہتا وینا کو بچی ما تھرا بال تالا بدا بال زو گنڈم ربڑ ڈیر سخت سخت ربڑ دے او جی او نو مور مالا بال بیا پا اگے سخت ستنے سے اگا او گنڈلا جی جی اور بیا میں اگا باندھے ٹیپ پر بیا میں زور تھر میں شارٹ نہ شوالے جی سلو موشن کے مالوبا کولو دھیرے دھیرے گھنٹے سلو سلو گھنٹے کوٹ کے لگے ہوئے میں ٹکا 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 حالانکہ اسکواش دا دینا کہ دیوار تھرو دے گی اور دا کے سکھ برن راشی اگور دا سلی ونے دے دا اسکواش کو دے تو بیک ڈور نہ شارٹ وے بیک ڈور نہ شارٹ وے لینتھ کراس دا ہارڈ ہارڈ وے جی لوکی چونکہ ماں ہارڈ والو نا بال بیاش لے دو نما سلو لوبا کو ڈیڑھ سلو جی جی تاسو یقین ہو کہ خستہ رحمان صاحب کلا ماں دا اسکواش دل تراغم 67 کے یا 68 کے ماں جونیئر چیمپئن شپ لاہور کی میں گوٹلو جی اور فسٹ ٹائم ماں کلا پاکستان ریپرزینٹ کرا جی زلاڑم لندن تھا جی پری کوالیفائنگ کے زمانوں میں پری کوالیفائنگ کے زمانوں میں صحیح پری کوالیفائنگ ماں درے میچوں کو بیا درے میچوں کوالیفائنگ میں کو اور ذا ورلڈ میچر فائنل تو رسے دم زبردست اور ذا دے جانا کل تلے ہوا دے جانا ذا کل تلے ہوا تو تاسو یقین ہو گئی ماں سے رقم ریکٹ ہو جی اگر 10 روپے قیمت ہو ریکٹ جی بھوٹان ہو اگر بٹر بھوٹان ہو 9 روپے 95 پیسے سے قیمت ہو جائے گا جی آ بھوٹان کے ساتھ تلے ہوا اور ریکٹ کے جی کلا میں فائنل ہو کو جی اور فائنلز میں یو پوائنٹ نہ صرف یو پڑے نا جی 10-9 ان دا ففتھ گیم میں بیلو دو آسٹریلین نا جی اگر پینلٹی اسٹروک زما خلاف لاڑو جی نو ال تک ہم گورا گان ہوا ہی ہولے بنے شیو جی ابھی ویلے یار دا سب بلا دے جی دا کم زین راگلے دے جی ماں تو پتہ نو بے مالا پریس والا راگو ٹائم ٹیلی گراف میڈیا والا راگو اگر یار تو دا شارٹ وے سنگا جی سوچ کے پرے وتم یار شارٹ سنگا وم سنگا خلق شارٹ بھائی دس ادم شارٹ فم جی ماں تخلا پتہ نہ ہو کہ اگی زما شارٹ کے سد اسے کوالٹی کا اگر لے دلے جی اگر کوالٹی داؤ کہ ماں یو اینگل نہ جی یو اینگل نہ پنزش پک شارٹ نہ والے شو جی رانگ سٹیپ باندھے جی اسکواش کے دا دے تو رائٹ سٹیپ بوچتے جی ماں رانگ سٹیپ دا سے لوبا کھولو زما ریسٹ ورک ڈیر دے کے ڈیر کنٹرول ہو جی جی اگر شلدلے بال جی شلدلے بال جی ماں خالی
لاس میں داسے راوستو صحیح داسے راوستو دلتا پلیٹ تخکاری کمر زمان بال دلتا ولی جی دلتا راغو دلتا رسٹ ما موو شو جی دیکھو بال لاڑو اچت بال لاڑو دے سائڈ تلاڑو منس تب میں پریکھو جی پدے باندے سکاٹش ٹی وی گرینڈ سٹینڈ والا اور آسٹریلین ٹی وی جی اگی ماتا ویناو کو جی مونگو داستا مووی جوڑ لگواڑو مونگو تالا پیمنٹ کو کہ دا شارٹ بھائی سنگا نو ماتا اڑمبیزل دا پتہ لگے دو کہ زما شارٹ کیم سا کمال دے ماتا اگن باقی تا پتہ نو دا کمال آل تا پتہ لگے دو صحیح کم پاکستانی دا سر تلیو اگی ویلے قسم خودے تعویز کئی جی کہ دے شارٹ بھائی بال نہ کاری جی بال نہ کاری جی جی بال نہ کاری صحیح نو اگا اشلے دلے بال جی بیسکلی اللہ تعالیٰ مالا دا شہ را کولو جی او پر اسکواش گورا ورلڈ چیمپئن ڈیر دی جی نو یو خستہ اسٹروکس میکر ماسٹر آف اسٹروکس ماتا برطانیہ کے خطاب ملا شو دے ماسٹر آف اسٹروکس زبردست ہاں مطلب ہے ماں نپس بیا خلق دا لوبا چینج کو کیا جہاں ڈراپ شاٹ دے نک دے دا بیا گا نپس زیاد شروع شو جی جی نو دا شلے دلے بال زبردست یعنی مطلب دا دے شدہ ٹول کمالات تا اگا وقت نہ شروع چھے کلتا سو اگا دا شلے دلی بال پا ذریعہ باندے گیم کرے ہو اور دا دے ہر گیز دا مطلب نہیں چھے ہر سوک شلے دلی بال سر گیمو کی نو بدازد کی خو اگا وقت کی تاسو دا وئی چھے لکا پا دے کے دا کوالٹی یا دا خصوصیت دا چھے کم دے دا اللہ تبارک و تعالیٰ طرف نے تاسو تا یو توفہ میلا ہو شوا توفہ میلا ہو شوا یعنی دا خبر اکوام محنت پا دے کے یو دیر اہم پیغام کتن کو تزی اگا زوانانو پیغلو تزی چھے اگا اکثر اوقات دا جن نمایوس شی چھے ہر اگا سیز چ اغه مونږه نشیب طرف ته بوزي په ظاهر خبر زندگی یا جون چې کم دې دا مونږه په موج کې تیرو هر یو موج په یو نشیب او په یو فراز باندې مشتمل نو که مونږه نشیب کیو نه دې مطلب دا چې فراز طرف ته لومبه قدم دی یعنی مطلب دا چې مونږ په بره روان یو دا ماشاءالله څومره بهترین او خوله مثال تاسو ورکو د دې شلې دې بال دا سلسله چې بیا کله شروع شو نو بیا د دې دوران خو نورم چیلنجز صرف شلې دې بال نو لکه تاسو د بوتانو خبرو کا تاسو دام خبرو کا چې اخو یو لسو بچول چې کم دې روٹے بگٹم او یا بدل بالو ناخلم اغا وقت کی دا کمر زمان سے پا ذہن کی سو لگا ہو یو ینگ اغا ٹائم الے کوئی تاسو کا نا نو سو ذہن کی مطابق دا کل نکل بدا سے راتو چی دباؤ برالو چیرہ بس مطلب دا ایشی دا لاس غرزوم امید کنا دا سے شرط سنی دی راگلی دا سنی دی راگلی خا جی چونکہ اگر نو نو زمان کو شوک ورت رہا زمان شوکو مائی دا لو بزا کوم ٹک دے بعد ماتا کوٹ نہ ملائے دو نزدے لر زیادہ لاڑم ریلوے التا ریلوے ہو تقریباً دو میل لرے ہو پمنڈا لاڑم پمنڈا راغم ماں کلا گلے نہ دے کڑے آگا نہ دے کڑے یار کہ ماتا کوٹ نہ ملا ہوئے گی ہے ماتا سب بال ایکسکیوز دے آگا ٹائم ماتا خا یاد دے ماں چاہتا تھا گلے نہ دے کڑے کہ جی ماتا بال نہ ملا ہوئے گی نہ میں چاہتا آگا ٹائم سوال کرے ہو کہ جی ماتا بال نہ ملا ہوئے گی مالا بال والا ٹھیک دے سلے بال سر ماں لوبا کھولو اور بیا لاڑم چاہتا میں میچ میں کھولو خستہ میچ میں کھولو بس تمہیں اس اگاؤ کو دیٹ واز مائی فسٹ ٹائم کلا پاکستان میں ریپرزینٹ کرا تاسو یقین ہو کہ اگر نہ پس میچ نہ پس کلا ماں فائنل کولو جی دا 72 فائنل میں کولو نو اگر نہ مکھ کے زما کمرے تھا یا اگر آگو ایڈیڈاس والا جی ماسرا محبولہ دلتا دے جونیئر محبولہ کا ماسرا روم میڈ ہو جی جی نو اگر آگو اگر ماں تھا راگو ناک کو ٹک ٹک بار وتم نو اگر مائی نیم اس خدا سلمان اس نم ہیر دے جی بیگ لاس کیو بیگ لاس کیو نو ماتا ہی زمو کمپنی نا راغلے ماتا سر خبرہ کول وڑا مائے رادا کیا نا جی نو ماتا ہی اگوی یار دا سے دے کے آئیم فرام کمپنی جی اینڈ آئی وانٹ یو ٹو یوز مائی شوز نو مونگ تا انگریزی ہم نا رات لو جی پوٹا پوٹا انگریزی رات لو آگا زما کم ما سر بل پارٹنر واقع غریب بالکل ڈیر کمزور ہو مالا بھی ہم ٹوٹا پوٹا رات لو جی آؤ نو زگ وڑم کے تاسو زما بوٹان استعمال کی جی نو داسی میں کتو کتو داسی میں کتو کتو مالا لکا جی جی کارو شو بوٹان در آگا لے دا ہاں ٹھیک دیکھا نا نو مالی اوکے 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 مالی یار بوٹان راکی دالی مجھے انگلیش بوٹان مونگا نور خلقو خاچو لے مونگا پاکستانی گیا جی آو نو وی ٹھیک شو اوکے نو آگا بیک کلاو کو جی بیک کلاو کو نو آگا نا آگا گرین پٹے والا بلو پٹے ریڈ پٹے والا بوٹان آگا رو جی وی یو لائک اٹ یو جسٹ پٹ اٹ واٹ از یور سائز مارے مائی سائز 8 سائز ما تا ہوٹل حق کرے دو ہاں جی ہوٹل حق وی وچ یو لائک مالے آل از گڈ آل از گڈ ہاں جی آل از گڈ نبی ما تے اغا ما تے نا کو واٹ از یور ڈیمانڈ ہاں جی نما میں بولا تے نا کو مالے علاقہ دے تپوس کی سمر بوٹان پکار دی ہاں جی سمر بوٹان پکار جی نما ورتا نا کو مالے او اوکے
यू डिसाइड यू डिसाइड व्हाट यू लाइक ओके नो वे आई कैन अफोर्ड ओनली थ्री दिस टाइम आई कैन अफोर्ड ओनली थ्री हाँ जी माले ओके हाँ जी हाँ बैग के लास्ट वहाँ चलो तो रोते जैसे बड़ू के बटुआ करो जी पैसे शुमार ही ज़्यादा से गौर तीन हज़ार पौंड आगा अकाउंट को हमारा को भूटान वाता सुमर मर्जी वाला माला का अशपक जोड़े माता राखो अशपक जोड़े अगला वर्ग मैं मजा वर्ग बैग राखो यो बैग राखो इधर बैग दे मैच खत्म को माला कंपनी वाला रहा वहाँ तो यार गौड़ू कितने से मुँह रैकेट इस्तेमाल के जी रैकेट इस्तेमाल के जी नो माले टिक दे यार रैकेट माले टिक दे यार वही रैकेटे माले आओ राका रैकेटे वही सुमर रैकेटे ताला पकार दी माले सुमर तरा कोले शे वही आई कैन गिव यू सो मच एज मच यू वांट माले माला 50 रैकेट राका पंजोस रैकेट मरता है ना आओ माले पंजोस मरता है ना कोम नो के देशी माला 25 राकी दी जमा को खपल यो जहन हो पना मुंग तो पता नो जाहिर खबर है गुरबत अगन सड़े आओ माले 50 राका जी आही माला 50 रैकेट राके जी बैग मरा को दाम रा को जी सेम डे बांधे डलना पाला माता मिलाओशो जी मिलाओशो माती यार अगर नुम माते याद है प्रिस्ले नुम जी माती आई वांट यू टू यूज माय दिस रैकेट एंड किट ओ माले ओ या गुड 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 आओ नो वही सुमर माले माला वाला 50 रैकेट दी वही 50 ताला जम दर को जी 50 अगाना में बख्श दे आओ नो 100 रैकेट सरा एंड भूटान माखल भूटान बैगुना अतना बैगुना फर्स्ट टाइम करा जरा आगम जी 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 फर्स्ट टाइम जरा आगम नो दिस वाज द कंडीशन रैकेटे रैकेटे मतलब आगा किस्मत को लौशो जी जी वही वही जहाँ तेरा है जिसे तू करे पैदा ये संग वो खिश्त नहीं जो तेरी निगाह में यानी मतलब दा दे खपल आगा क्रिएशन और खपल यो असे कमर जमा से को मुंगा खबर को गना ला कमाशा लता सुदुम खुले मतलब दा छे सिलसिला शुरू करे दा जरा खबर मुंगा कोर्ट तमजू क्योंकि पंजोस मिनटों के चैम्पियन लाइफ रा गोंडोल दा मात डेर मतलब ऐसी मुश्किल कार कर दा बबुंगा से कुछ समंदर बा पकुजा के बंदो नो जाहिर खबर छता सर स्टोरी ने दोनों इंटरेस्टिंग दी नगदा वो जमा अस्तर को तो बता सु कते शी गतुन को यानी अगद गैरत अगद एहसास अगद जस्तजू अगद लगन अगद मुसलसल मेहनत जदोजहद अग पके प नजर बांध राजी यकीनन छे इंसान कला जानत यो मकाम यो मकसद यो मंजिल उठा की नो दागा पलार की कहार सुमर खंडा ने अगजान तपारा अगर कर्णी चिकम दे पसे दे दीचियो देवाल पसूरत क्यों देगा अगजान तपुल कई नो दस एक बकू चे कोर्ट तरफ तबू आओ पर कोर्ट की बनोरे खबर है तरी कऊ खुआ सर वर चूंकि सुपर बैकग्राउंड क्यों कहते ट्राफियान हो भरमार हो अगर मुख्य मार ले नहीं छू वर्ल्ड चैम्पियन हो एशियन चैम्पियन हो बला डेढ़ सीजू नहीं दी पकी पति बात कमर जमान से सर खबर कहूँ नो जू कोर्ट तरफ था आओ नोरे खबर है वाह दमे न पसता सर जी जनाब वेलकम बैक यो जलिव्याता उस्ता हर कले वो यकीनन चीज़ मुंगा कम द खुशाले और द जज्बात समंदर दे अगर बहिर के रवान दे और उदरी गिना नो यकीनन चे कमर जमान सिर्फ सर बस जती जुन पर बारा क्यों मुमले की खबर है तरीके उसे का चे माशाल्लाह दुम्र लुई शख्सियात दी नो द जुन पर मुख्तलिफ पड़ाउनु की व मुख्तलिफ किस्म ला खिसी बवर सरो ममवी कमर जमान सिर्फ दारा तो वही चीता सो चूँकि ज़ाहिर खबर है जी माशाल्लाह उस दुम्र खुली है नो पजवाने के खूब माशाल्लाह बिल्कुल ता सोचे कम दे नो चरता किसदा से बाहर मुल्कों के पाकिस्तान के दन अक्सर औकादा सी कन से लगा कम सड़े पपीक बांधी हुई और या लोभगाड़ी भी नो अक्सर खलक मिनम डेरा कहीं नो मिनम पखपला कड़े तो सर सुमर मीना शवेदा लगे जो डिफरेंस तो यानी सासु मुतालिक मशहूरी खाद यार खस्ता रहमान खबर दा से दे जी के वर्ल्ड चैंपियन हूँ जी आओ ठीक दे जी और स्मार्ट हम नोट देखे शक शुभ निश्ता आओ जी आओ खबरों के तकड़ाऊ माँ खबरें माँ कोले शो जी पर दुनिया के चरतम से तले माँ माँ फैंस डेर जिया तू जी फैंस डेर जिया तू ठीक देखा ना लड़ा फैंस माँ था पा
लेटर आगो सिंगापुर ना लेटर आगो दलतना लेटर आगो गलतना नो प्लार अगर अगर टाइम को टेलीफोनिक सिस्टम नो आओ जी आओ लेटर सिस्टम हो आओ मोबाइल यार जमान तराशा करना यार तो चरता यार बस देर देर मुदोश रागल ने औजो देम औजो दाइम मैनी मैनी ऑफ देम का नागी वाले यार मुंग समुंग सर वादम होगा जी हाँ नो वाद वालम रसरा डेर वे जी हाँ नो वाले सेप तो कला जमाना पता हो लगे दो अगर लेटर जब लाडम जिन ऑस्ट्रेलिया चले हुआ जी हाँ नो यो लेटर आगो खास कर सिंगापुर ना रागले यो लेटर आगा देव का तो जमा मोर था ना देखो द जिने और तो खत लिख ले देखे प्लार में बीमार दे तरह जिन्हें मास वादन के देखो दा किस्सा खराबी की देखो अलग उल्लास नूजी आओ नोजो ऑस्ट्रेलियन रागम जी ऑस्ट्रेलियन रागम और लाड़म वर्ल्ड चैम्पियनशिप पारा 75 के जी वर्ल्ड चैम्पियनशिप में गटल हो जी माशाल्लाह वर्ल्ड चैम्पियनशिप में गटल हो ब्याज वापस कर रागम आगाज संग में गटल है आगम ये स्टोरी दे जी जी न दे माता इस ता मुंगा वादक हो मारे हो का जी आओ नुमा भी आवाज है मामा लूर सर हो जी हाँ माशाल्लाह दैट वाज आगा अरेंज हो मख के ना अरेंज हो जी दाबा की नुमा हो मामा लूर सर वादक को जी जख्पल वादना डेढ़ सेटिस्फाइड हो जी माशाल्लाह डेढ़ सेटिस्फाइड अल्हम्दुलिल्लाह केदीशी सब बल जिन आश्रम में कड़े हुए छा डेर मॉडर्न जिन आश्रम में कड़े हुए तो जमा लाइफ केदीशी मेजरेबल हुई माँ चूँकि माता पता दे चूँकि जखो बीइंग ए चैम्पियन यो अतवेरे से बीइंग चैम्पियन यो कला दलता जिन्हें कह दलतम रासरा खान दी दलतम जिन्हें कह खान दी अलतम खान दी दा यो ग्लैमर खुद दे जी हाँ आओ कैसे हमने जी दा डेर बुजुर्ग छड़े माँ डेर तस्बियाँ ने खोले दा खबर नहीं जी तलाकात हो दोस्ताना हो बट दमा वो कम वाइफ हो अल्हम्दुलिल्लाह खुदे अल्लाह जन्नत उबर की उसको वफात छवे दे तकरीबन डेरे सलोर काल की जी माँ सारा डेर सपोर्टर होगा शी वॉज बिग सपोर्टर ऑफ माइन का ना जी अगर कला माइंड नहीं देखे खबर अगर तो पता हो यार चता खावन जमाशपा बाहर न देते रखे दलता ही नो कोर की हुई हर वक्त कोर की जी खल को मरता बहना खोले डेर खलक राग वाला का अगर सरम खबर की अगर सरम खबर जहाज के जकिया नास्तम जी जहाज के जकिया नास्तम दलता अलतनम टेलीफोन रात लो कोरतम शल टेलीफोन कोरत रात लो कमर दमान है कमर दमान है और कमर दमान है नौकरी तो पता लगेगा ना आओ जी आओ नौकरी दा अच्छा तो मॉडर्न खजा वे नी देखी माला प्रॉब्लम क्रिएट करे दा यो दस खजा हुआ ईमानदार खजा हुआ देर मीने वाला नाक खजा हुआ ये मासरा का 45 ईयर अगर मासरा देर खस्ता वक्त अगर तेर को नो अगर हो उस हम दासे दे पर दे एच की हम दासे दे कि उस हम मात्र कला कला टेलीफोन हो कि नो उस पर से टेलीफोन कहीं उसको अगर छोले छोले दादा तो वही ना माशाल्लाह ता जो गोसब खयंग कारिनो मतलब दादे छले कस्ता सो अगर वफा वाला उनसर दर के तुम रदे छो दोम वादे तन आदम नहीं ना बिल्कुल नेवर और बची मसूदी दा खैरा बची जमा शपक दरे जिने कह दी और दरे अला खान दी माशाल्लाह जमा दरे वाला जिने के वाद दी जी अल्हम्दुलिल्लाह और जमा कम जामन दी मंसूर जमान वर्ल्ड नंबर 11 जी मनवर जमान टॉप इंटरनेशनल प्लेयर हो मुनीर जमान कम जमा जोए दे आगा जूनियर वर्ल्ड जूनियर पाकिस्तान नंबर 2 हो जी माशाल्लाह और मंसूर जमान सैफ गेम्स एशियन गेम्स गोल्ड मेडलिस्ट दे जबरदस्त और सदारती वार्ड नंबर था दो काला मखे आगा तमिला शोए दे माशाल्लाह नो दस मारूना टोल पाकिस्तान रिप्रेजेंट करा शम जमान फखर जमान बच्ची का सरोवर तो पेखवर की भी का ना जी अभी मास्टर दे कोर की दी माशाल्लाह कोर की दी अगीम मेरिट दी अगीम बची दी माशाल्लाह जमान नुसै दे अगर पाकिस्तान नंबर 1 दे उस नूर जमान माशाल्लाह हां नंबर 1 दे माशाल्लाह दस बल नुसै में दे अब्दुल्ला जमान रेहान वरकोटे अगना वरकोटे जी टॉप आने लग गया दिया जी सुमरे वार्डो ना तसु मुंगा तो यो तफसील हो वेलो का ना हर यो अवार्ड पशा बांध यो लुए स्टोरी वा तसु जे कले दी तगुरी तसु वा स्टोरी टोले रिमाइंड कीगी चलो कदी ल दी जे त तले ओ मौदा सी उशो आगा का टाइम कला सुख राशि ड्राइंग रूम ता गाना हां जी राशि और मात राशि ओ गोरी का ना आओ खलक देर देर खलक राजी असोक दास लड़छी चाहता वैनो किया गए मैं आत्मा ता फोन हो किया रे गजा ट्रास्टा ट्राफियन कतल वाड़ा जी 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 खलक खुशहाली आ खुशहाली की ब्याज़ अखपल आगा वैना हुकुम दा मेडल तक द फ्रांस द जर्मनी द जापान द सिंगापुर मलेशिया द गोल्ड मेडल दी और द एशियन गोल्ड मेडल दी द वर्ल्ड गोल्ड मेडल दे जी क्योंकि जमा तादाद कम दे द वर्ल्ड इंटरनेशनल इवेंट्स आगा 130 न ज्यादा दी जमा हां जी यो सल देर सो न सेवा इवेंट दे ता सो लोग बोली दी दस ब्या जमा सिल्वर मेडल्स कम दी आगम तकरीबन अबाउट 100 अब भी क्योंकि ज दरे काला वर्ल्ड नंबर 1 हूं जी और यौला स्कालपुर इज़ वर्ल्ड नंबर 2 हम जी दा और अल्हम्दुलिल्लाह कला दामा वर्ल्ड चैम्पियनशिप गटले हो जी नो आगा रोज़ो के इंग्लैंड की हूँ उस बीमार हूँ जी माँ विजडम टूथ
اغه دا سایډ ما پرسیدلې جی بالکل پرسیدلې دا کولاویدونه غوونه کلا سوپ سوپ مست اغه کولو جی جی اغه کې پاکستان ټایټل 30 ډیرس کارونه پاکستان ټایټل بیلو دو جی پاکستان سره ټایټل نو صحیح 75 کې ما آسٹریلین کم ورلڈ چیمپئن ہوں جی رننگ ورلڈ چیمپئن ہوں اگر ٹائم جیف ہنٹ جی زماغا سارا مقابلہ ہو جی کوارٹر فائنلس کے جی اور ما 2 گھنٹے 19 منٹ مقابلہ ورسر کڑے ہو صحیح لانگسٹ میچ آف دا ہسٹری ٹل دیٹ ٹائم جی ما 3 سٹیٹ کا میچ ہو گٹلو گانا اور کلا میچ میں گٹلو ما تو خیات دے دا اور 10 سین زہ ہمیشہ انجوائے کوم کلا خبر کوم ریئلی آج ہما سین ٹو زما خاطر آشی اگا گورا گان ولاڑ دی جی اور پاکستانی اگا کم پرچم دے آ جھنڈا آ اچتی گی دا سے اور سو جھنڈے دا سے گور شرٹ میں آچو لے لون شرٹ دے بالکل ولاڑے مالا ڈیر مزار کے اور نیشنل اینتھم دے اس وہی پاکستان نیشنل اینتھم نو آگا کم ٹائم دے ٹائم کو نا مادہ بالکل ویختی دا سے مال یار گورا یار دا گورا گان زما نیشنل اینتھم لا اس ولاڑ دی وہاں پر خدا ڈیو نوے شیز ہو یقیناً اور دیکھے زما دمرا گنتے حصہ دیکھے زما وجہ نہ دانن دا فلیگ اچتی گی اور دا گورگان عمدہ سے اٹینشن بلاڑ دی نو آس آگا زما چیمپئن شپ گٹر نہ زیاد خوند آگا فلیگ کیو پاکستان کامی کم کم دا اکثر اوقات مختلف انگریزان گورگان برازی ملاقات ملگری بم بھی کوٹ کے بعد سارا گیم ہم کئی نو چې دلته کې راشي نو تاسو ورته څنګه ویلکم کوي اکثر اوقات زما ذهن کې دا سوال ډیر زیات راځي چې اغي راشي نو مطلب دا دی چې څنګه تاسو ملمستیا کوي او چې بیا کله تاسو لاړ شئ نو اغي ملمستیا کوي ځکه چې ما امید اور اوریدلی چې اغي غشان دې ملمستیا کې تکړه نه دي ځکه چې ملمستیا وی دې زه پوره تړلې شوی دا نو دې متعلق لګ راته کې سو کوي دا شیخو مونږ په دنیا کې جی هر چاته پتا دی کې دا کم خطه دی جی دا دې کې ډیر بدنام دی کې ملمستیا اگر دے اگر دن میل بستا ہے سو کول رشی جی جی سنگا زمان دا کی پی کی خلق دا کئی جی نو ڈیفینیٹ سمارا زما دوستان راضی نو زاگی تا ویلکم کوم جی اگر لک آفٹر مزا کوم اور اگر نا دا اسپیکٹ کوم نا چونکہ کلچر دے جی آو زمان کلچر دے کہ مونگا دو سٹیپ مخیز ہو جی آو آو ایون پاکستان کے کہ کراچی نا راشی یا لاہور نا راشی مونگا اگر نا دو سٹیپ مخیز ہو نو زمان دے علاقے کلچر دا دے جی کہ موگا اگے مل مست کم دے اگر ڈیر ڈبل ٹرپل سمرا کولے شو زبر اخپل اگا کو کرتا زبر دا اگے نہ بیا دا ایکسپیکٹیشن مو نہ نہ کو کہ جی اگے امدا سی بکئی صحیح او دا سی چرتا شو جی تا سو تلی او مطلب دا چدا سی سٹوری در سر راغلی ز تلے ما دا لائک جے فنٹ ہو جے فنٹ دا لاڑم جی جے فنٹ دا لاڑم نو حالانکہ ورلڈ چیمپئن دے جی آرگنائزر دے آسٹریلیا کے مونگا دا میلبورن کے ماں میچ ہو کو جی نو اگر پاس فلائٹ ہو زما سہار 5 بجے جی نو دے مالا 2 بجے راگو ہوٹل تک جی اور پجامے کے اگر آخر راگلے ہو جی نو وہی زبا تا ڈراپ کوم نو مالے مرا جا تھا نہ نہ آئی ول ڈراپ یو ہاں جی دادا گا ماں سر مینا ہو جی ہاں کہنا ماتا گاڑے مست نہیں لاڑشم ہاں جی ہاں بٹ اسپیشلی مالا 2 بجے اگر آگو اور بیا سر ڈراپ کولم ایئرپورٹ تھا جی ہاں نو جیسے روان ہو بالکل سناٹا ہو جی ہاں دا روڈ روان دے اور ریڈ لائٹ لگے اگر دے دا ریڈ لائٹ بھائی کا نا جی اور گاڑے دے گاڑے ادھر رو جی نما دا سے اور دا سے موقع تو جی نما دتا وینا کو مالے یس وائی یو اسٹاپ جی ریڈ لائٹ از آن جی نما اور وینا کو مالے سی دس سائڈ اینڈ سی دس سائڈ جی نتھنگ جی یو کین گو وی I can see here nothing. I can see there nothing, but I can see the light. Zama pakpal led nazar de. I can see the light. Ji. The red. Ji. Namathi. Mr. Zaman, patience. See, you are losing because you don't have the patience. Lab khair de da bagri ji lad bachu kar. Ha ji. Jis ta khabar ma ta yaad de. Ji. No, it was nice of him. Ji. A kor tak par rokh to da khaza aur triza. Ji. Oi ma khaza tala chicken pakde de chicken. Akhpal style saragi pakde ho chicken whatever so. Ji. No no doubt aghim khayal sath re. Ji. Aur kyunki sportsman kadar اگی کئی بالکل یقیناً عمدہ سے دا بہرحال یو دمہ باخلوں اور آگے نفس با نور خبر ہے ترے کو یقیناً چ ڈیر خوندور
خبر تیری روانی دی یو طرف ته د ورلد چمپین سره د ناستی دغه زمونږ په نصیب او زمونږ په برخه شوی دا او بل طرف ته د غی لایف سټوري تاسو د پاره هم ډیره زیات انټرېستینګ دا چې مونږ کوټ ته زو په کوټ کې شاګردانو سره خبرې کوو بیا د کمر زمان سه مسلسل جدوجہد د سکواش د جوندی ساتلو لپاره یقینا چې یو داسې لوی مقام دی د پښتنو د پاره د خیبر پښتونخوا سرخار پیښور د پاره او پاکستانیانو د پاره چې پوره دنیا د ټولو بر اعظمو کې به دا همیشه د پاره یاد ساتلی شي د مخلو عین پس واپس راځو مونږ سره اوسئ. مونږ رالو سکواش کورٹ ته څنګه چې مونږ هلته کې تفصیل سره خبرې اترو کې ډېرې زیاتې خوندورې او مزیدارې خبرې او اوس د سکواش کورٹ دا مختلف مراحل او مختلف اړخونه تاسو کته چې کمر زمان سه په دې عمر کې هم پل گیم چې کم دی لګ ډېر کولی شي او ظاهره خبره ده چې هغه دور کې دا غوی چې کم شاټونه یا پای کې کم ټیکنیکلټیز دا غوی متعلق مونږ سره خبر وکړه. یقینا چې ډېر زیات خوندور او ډېر مزیدار گیم هم دی او بیا تاسو شخصیت هم دومره مزیدار دی نو دا راته وایي چې هغه ټایم خو دا کوټ سودا سیزونه نو په دې کې هم څه جدیدیت راغلی دی په دې فرش کې او په دې دیوال کې چې لکه مطلب هغه ټایم بسنګ او دې ټایم بسنګ هغه ټایم دا کم چھت دی دا ټیم چھت او دا کم فلور تاسو وډ فلور ښکاری دا سیمنٹڈ ہو سیمنٹڈ اور دیکھ اسمک آسمان فرق دے ٹھیک دے کنا سیمنٹڈ باندھے تالو بکول درس درس کے ساتھ بٹانس لے دے بالکل میرے اندر بٹانس اش اش لے دو دا خوش ڈیر کمفرٹیبل دے اس گلاس کوڑ دے گلاس مکھے گلاس نو دیوارو نو کوٹ کے ہم ڈیر فرق راگ لے دے اے سی تا سو گوری اے سی لگے دلے دے مونگا لوبو کولو جون جولائی اگست کے اب دا لائٹونم بلی گی بٹ کلا گرمی محسوس کرے نو مونگا دا لکان اس لوبا کئی گا نا نو یہ اے سی خراب دینا مانا گیم نہ کیے گی ایٹ دیٹ ٹائم ماں کلم دا ماں سوچ کے کلا اگر ٹائم نو کہ یار دا زما گرمی کی گی یا زما یخنی کی گی دا اے سی نہ دے دس از اے ڈفرنٹ مائنڈ سیٹ دا شیتا مینٹلی اسٹرانگ کئی اس کے نن سب الگ دیا گا یار گرمی دے اوف ڈیر گرمی دے یار اے سی کار نہ کئی دا دا فرق ہے او در تو وی چونکہ دلتا اکیڈمی تے تاسو راضی ہم وقت وقت باندے نو اوسم تاسو دی معشومان سر اسنا سا کلاس یا سب ٹپس ورتا ور کوئی کنا بالکل ورکو معشومان سر باقاعدہ میاش کے کیمپ لگو ہم رمضان کیمپ لگو ہم آگا کیا کلا کلا سے میاش کے عدد راشم کوٹنو کے ادھر ہم دیسرا کی امون کم دی دا سے دا سے معشومان دا لگیا ہے دیسرا کی امون کم اور دی بیا مانا گٹھی اور بیا دی خوشحالی کی کمر زمان نے میں گٹلو نو دا خو زمان موٹو دا دے کہ دی خوشحال شی دی تا منٹلی انکریجمنٹ میں لاؤ شی یار پلاٹ شی پلاٹ تا وینو کی مونگو بابا کمر زمان نے گٹلے دی نو یار نو اٹ از گڈ دا دے دی معشومان پر دا دی اکیڈمی پہ جوڑے دو کے ساسو سمرا مطلب دے ظاہر ہے چٹول میں تم ساسو دے نو ددی شاتا سٹوری دے جی ددی شاتا سٹوری دے کہ دا پی ایف بیسیکلی دا پاکستان ایئر فورس کوٹ نے دی نو ما دی لا آئیڈیا ور کڑے ہو چکے کلا دا لندن کیو ما نو مال تک تو ال تا ہے ہر ہفتے یہ ٹورنامنٹ کی گی فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے میچ نہ کیے دو نو ما دی تو کوئی زیادہ اکیڈمی دا سد ضروری دے کہ دا معشومان دی ٹرینر مکسر دی دلتا مکسر شپگ وہ ٹرینرز دی اگے معشومان لا ز اگر ٹرینر ہم گوزا گورم او بل دا دے کہ ز سنگ دے دو معشومان لگیا ہی کنا او دی خپل یو نارمل گیم کئی او ز اچانک شات راشم کنا اگے دا شو گوری کی کمر زمان سے براغو نو دا سپیڈ کی اگے سپیڈ زیاد چھ اگو یار کمر زمان سے ما گوری لا گیم نور فاسی نو اکیڈمی مطلب دا دے اگا زمانہ کے دوبر پلیرام نو اس دل تا دے اکیڈمی کے ماسرا تقریبا 400 نہ 500 معشومان علاقان جن کے لگیا دی لوبہ کے لگیا دی یعنی مطلب دا شدا اگر ٹائم کی دومر شاد ڈیولپ نو یا دی تب دومر پام دار نہ نو شوی خو تاسو چیمپئن جوړی دو پوجا باندي بیا پکې نور کارو شو بلې چې تاسو اکثر سټیډیم کې ومم د ماشومان سره د سکواش پلیټ سره ډیر زیاته خواري کوي او زهره خبره ده چې مونږ د نور گیمونو متعلق خبره کو نو کې سپانسرز ډیر کمی خو تاسو سره ماشاءالله هر څوک سپانسرشپ ته تیاری نو دا تاسو ډیر لوی احسان هم دی په دې ماشومان باندې بس سکواش پلیټس باندې ومم نو دا همت څنګه تاسو درلې ده چې عمومي تور باندې خو د عمر په دې برخه کې بسړې بیا وشي آرام وکم تاسو ګوري جی ز هغه وای ته لایف ډیسپلین ز ماشومان له صرف زما اډوایز همیشه دا یو اډوایز وی کې خپل لایف کې تاسو ډیسپلین پیدا کړئ سر ډیسپلین کې سهار وختي پاسې منځو کوي او ګراوند ته لاړ شي ایکسرسایز وکړي لس منټ وکړي شل منټ وکړي بیا راشي سکول ته لاړ شي بیا
बिया इवनिंग ही अपल गेम हो गई, ईमानदारी से गेम हो गई, सेल्फ प्रैक्टिस हो गई। ज ननम दाकार कोम जमा टाइमिंग दी 5:30 ज पासम नह नह नीम बजे पे देखिए गम पर अमेरिका के जर्मनी या जापान दुनिया पर हर मुल्क के माँ दा माता पता दे देर फख्र दे माता पर दे खबर बांधे कि जदास्त दा खबर रखो कि जी ज पास दिले माँ दे सहार और माँ टाइम कतली कि जी सार 8 बजाओ दिया 7:30 दी डेर लेट पास दिले माँ तो सत बही गया कहना जमा टाइमिंग 5:30 बादा जमा टाइमिंग दे पास दो और नह नह नीम बजे तक राशा टेलीफोनों का भी कमरदमान से बोध दे द रूटीन दे नो दिस इज ए डिसिप्लिन वक्ती उदे के गए वक्ती पर उठाए खुरे नो ताता भैया ता टोल रस ट्रेनिंग कड़ी का ना नो ताता भैया अगर मिलावी की दैत रेस्ट होके नुस्ता रिकवरी शी बॉडी रिकवर शी खूब सरास्ता बॉडी रिकवर शी नो सार तर ट्रेनिंग कोले शी ओके बॉडी रिकवर नहीं है तो ट्रेनिंग किया ना तो खराबे ये ډیر خوله او خوندوري خبرې روان دي او یقینا چې د قمر زمان سه سملګری مول راغلی دي نو هغه ملګری تاسو څنګه ملګری سره هر وخت موجود دي دا جی ما مرګره دا روف خان دی دا کم دی مولا صاحب دی اوس بیسیکلی دا هاکی پلیئر دی هاکی پلیئر دی ماشاءالله نو ګراوند کې ما سره پی اف ګراوند کې درا سره منډه والے او دا سردار صاحب می دا ددی نوسی بچی ټول سکواش پلیئران دی دا ډیر خم مرګری دی او دا ماته جهیز کې راغله خبرې وکړو او بیا به په دې باندې خبر وکړو ستاسو په موجودګۍ کې چې په دې اکیډمي کې یا په دې سکواش کې کم پلیئرس په کم عمر کې ولا راتلل پکار دي یا کم ماشومان داسې دي یا کم ځوانان داسې دي چې پای کې دا خوبیاں وی چې هغه دلته ولا راتلل پکار دي ډیره مهرباني چې تاسو راغلي خپل همو قیمتي وخت هم راکړی دی تاسو په خپل هم د هاکی پلیئر یې قمر زمان صاحب سرم سنگھ تک رہا تک بھی ماشاء اللہ اس کو تاسو مشران ہمیں خوبیا ہم یاری دوستی پالی 26 کے زنسی کمٹین پی ایف کے برتی شما ایز اے عام پلیئر ہوں اور چراغ من ورلڈ چمپئن قمر زمان مالے ملو شو چھ ملو شو اور دی بکم رننگ کول نو اگے نہ پس 79 کے زم دا پاکستان ٹیم کے راغم ددی اگ پریکٹس چما کتو دی بو دمر محنت کول کنا چھ اگ محنت منگ نہ شو کولے خوب گزارم کولا نو قمر زمان صاحب سره 76 نه جما کوم دوستانه شروع شوی دا مدا دین زیاته دوستانه زما په خیال پاکستان کې بده چانه ای ولی 76 نه نن 2024 ته او زمنګ دوستانه او ما غرنګ روانه دا او ما غرنګ قمر زمان صاحب له میوز الله سور کړي چې الله سم کټ شي خلاص په پرې ندم نو قمر زمان صاحب چې څنګه گیم کې نامه وا دسی په دنیا کې خو سړې دی قمر زمان صاحب له کم ټیم د کمی خبرې ویلې دي نو گاڑی خپل سٹارٹ کرے دے مال نہ عام خلق لم اوزان سر روان کرے کدا سڑی کار کی گی اوکن کی گی وہ قمر زمان سے اور سر روان شوے دے او دا سڑی سفارش کرے بے شکا کا کار کی نہ دے شوے وہ قمر زمان سے خپل صداقت او ایمانداری سر عام سڑی سر تلے دانے دے شام سڑے بہ دماغ ان چر پاکستان پلیری یا بہ ناظم صاحب گندی نہ کمالی دے کہ پی این دے کہ سویپر دے مثال خبرہ ارچا سردا منڈوئی د دې هغه ایماندارۍ سلاله چې قمر زمان صاحب نن ماشاءالله مانم ډیر ځوان ښکاری دی ویختي قدرتی تور دی دانه نه چې تور کړی دی یقینا چې ډیره خپلې خبرې مشرو کې او قمر زمان صاحب سره وی دوستی په دې وجه باندې کوما چې څنګه په سکواش کې چمپیئن دی اومدا شان دی په جون کې اومم چمپیئن دی یعنی سوشل لایف یا دی بهرال بل مشر مخ سره ولار دی دام قمر زمان صاحب ملګری هم دی وی چې انسپایر کې دونه پس بل نوسی اومم په کوټ کې چولی دی او باقاعده گیم کوي خپل نوم هم راته وایي او جی زمانو سردار علی ناز دی او زه به دایم چې زما خو په لوبه کې قمر زمان صاحب نه لیدلی خو دوی د لوبې متعلق ما اوریدلې دي او زه خو ګورم خو دا ما په حیثیت انسان کتلې دي چې دې دان یو اعلی مقام الله تعالی ورکی دان عزت ورکی او هغه کې به عاجزی وي زما پرنګ سړی مو سره ناز یو دوی په وجا روف حجی صاحب په وجا زما درې نوسی سلور نوسی دار سکواش لوبه کوي زبردست یقینا چې دی دا خبره کوي چې قمر زمان صاحب اصل کې عزت ورکي نو مونږه هغه پسې راځو چې مونږه دوی سره مینه کوو نو دوی مونږه سره مینه کوي بهرحال خبره ترې به زمونږ رواني او قمر زمان صاحب نه به تپوس کوو چې په دې راتلونکي دور کې او په دې موجوده دور کې څنګه ماشومان راتلی شي دماغ لو هي نه پس واپس نو بالکل جناب ملګرو سره تاسو خبره ترې وری دی او غی د دې د شرافت د سوشل لایف
د جون متعلق څومره خوندور خبرې وکي. کمر زما صاحب دره ته وایي چې دلته کې د ماشومانو چې کوم د ایڈمیشن طریقې کار دی یا کوم ماشومانو لپاره کوم عمر کې راتلل پکار دی په دې حوالے لګ راته وایي. دلته داخله تقریبا شپږو کالو ماشوم ته داخله ملاوي او اس مسله نشته سفیس نشته فری دی بالکل فری دی او د ماشومان راشي خپل هغه انٹری وکړي او شناختی کارت هغه فارم بے پکار دی دیلا کارت جوړ شي او دا ټول دا کوچز دی لائٹ دے ایئر کنڈیشن دے دا ټول فیسلٹیز پاکستان اسکواش فیڈریشن طرف دی تا ملاو دے او زمون کم خیبر پختونخوا اسکواش ایسوسیشن دے دا دغیم چیئرمین ہے ما او دیکھے دا علاقان تا سو پوری لگیائی کہ یخنی گرمی وی کوچز وی نو ہر فیسلٹیز جم دے ورتا نو فیسلٹیز ورتا ملاوی گی زمون کو دا خواہش دے زما خو ذاتی دا خواہش دے یار دینا یو الگ کم از کم دا سے خوراشی کا نا کہ اگر زموں کو لائن ہونی سی زموں کو نم دے خیر ڈاؤن کی اگر دے راشی برا دا زما خواہش دے دا اس سب وجہ کے دے شے کمر زمان سے چمونگا عمومی طور باندھے ستاسو دا دور دا چیلنجوں باوجود چیمپئن زموں گا پاتے کی دا او پاکستان او پیخور او نو کلے دا چکم دے دا چیمپئن لگیو قدم قدم بور سر اخلوم مطلب دا چیمپئن بنو باندھے یا دا چیمپئن باندھے مونگا راج کرے دے اس والی مونگا چیمپئن نہ پیدا کچھ دوں سہولت تو نمشتہ محنت ماتا اس وقتی خبر ہو کو کہ ماشتہ دلے بال سرا سلو سلو پنزے پنزے گھنٹے ماں لوبا کھولو ماں ٹریننگ کھولو دا علاقان کام چور دی دا علاقان آقا سے محنت نہ کئی دا بس معمولی ہوں تے خشی دا دی مازگ خراب شی دا دیر سخت لوبا دے دیر سخت لوبا دے دی دا تقریباً پنزے شپک گھنٹے بتا سو ٹریننگ کوئی اور کنٹینیوسلی تقریباً معشوم لگیا دے گا نا دے معشوم نہ پکڑ دے کہ دے تقریباً اشپک ہو کالا پورے سلور پنجے گھنٹے لو بکئی نو بیا تاسو دن اسپیکٹ کو رشی کی زیادہ ورلڈ چیمپئن جوڑی گی یا نہ جوڑی گی اور دا ڈیر مشکل دے دراش نیم گھنٹہ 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 ایجوکیشن دا دا نو دا ریزن دا دے اور اس کم لیٹسٹ دے ندی سرا موبائل دے موبائل تاسو یہ معشوم ہو بس اشپک ہو ات کالو معشوم طالبہ طریقے نہ ورزی مانا تانا زیادہ طریقے غلط ورزی وہ دکھی گی نا شپے پورے ویخ بھی وہ ددی لائف موبائل تباہ کرے جی بالکل صحیح یعنی مطلب دا دے چی یو طرف تک ٹیکنالوجی آسانی پیدا کی نو بل طرف تک ٹیکنالوجی پہ وجہ باندھے زمونگا دا چیمپئنز نہ لڑے والے او ممشتہ دے یقیناً چی دا دیڈی رکھو لے خبروں کا چی خوراک دا شانتے بیا ڈیلی روٹین بیا زمونگا دا جون ام روزہ چی کم مونگا کارو نہ کہو نو اگر ډیر زیادہ اثر لری یقیناً چدی اکیڈمی تا گن شمیر معشومان راضی عقیق پل لو بکئی او قمر زمان صاحب سر اداغی او وابستگی بذکر بھی چی ورلڈ چیمپئن پخل استر کو باندھی ہوئی نو یقیناً چی دیو سر بیا گیم ہم کئی قمر زمان صاحب پلو خبروں کے دا خبر او فرمائلا چی اگی کل ما اوئی نو نور زیاد خوشحال شو چی بیا مانا گیم اگڑی نو مور پلار تو مم یقیناً چی دا ډیر خولی جذبات دی او مونگا سر دغا لیجنڈس دغا لوی خلق چی کم دے داغی موجودگی زمون دا پارا ویاڑو فخر دے دا معشوم سر موجود دی ہم دل تک گیم کئی سنم دے دیش بیا احمد ناز نم دے احمد ناز احمد ناز دارا تو وای چمدل ته پیخور کیو سیگی او جی او سمرا وخت نه گیم کی ز زما تقریبا 4-5 سال کیگی 4-5 سال دو شو د گیم نو دارا تو وای چې دلته کی کمر زمان سیب کل راشی نو په س احساس دی وی مطلب خوشاله او سنگ چل وی چې لک سر ته محسوس کیږي بیا ډیر خوشاله مو پهله مو پټی وی کته سه په مخامخ پستر وګورو ښه زبردست ډیر خوشاله کیږي ګوپی زبردست او پخپل باندې س ټایټل ګټلې ده کنه او جی ماړي ما په قطر کې مې سیلور میډل اغسته و صحیح او پاکستان کې مې دو سیلور اغسته و یو مې برونز اغسته ده او لوکل میچونه مې ګټلې ده او د اسکواش طرف ته چا متوجه کې د سپو وجه باندې راغی زما د کمر ګرو رو فاجي سي بنوم د اغه زوی بس کواش کول زما نه کو پلار تو ول چې دام سکواش کې داخل کې بیا مونږه چې کمر زمان سي بدل توکه ته مونږه بیا نور خوشاله شو مونږ ول مونږ بنده دي پرنګ محنت کو مونږ بم کامیاب کی زبردست او سمره روزانه سمره پریکټس کی دو غنټه یو نیمه غنټه پریکټس کو صحیح او دا د خوایش دی چې تم د غشانت ورلد چمپیون شي او جی زما په اړه خوایش ده زبردست زبردست ډیره مهرباني یقینا چې دا بل ماشوم را سره ولر دی بچي څه دینوم دی عزیز علی ناز عزیز علی ناز نوم دی دا راته وایا چې ماشاءالله ته خو دلته کې گیم کې سمره وخت نه گیم کې دا ما 4-5 سال شو څلور پنځه کال دی شو نو څنګه کمر زمان سیب چې دلته کې ګوري نو څنګه محسوسې زما لري خوشحالي ما مو په میډیا باندې کتو سپ مخامخ باندې ګوري خوشحالي والله ښه او دلته کې چې کمر زمان سیب راشي نو تاسو سره گیم کوي او جی ار میاش کرا سره کوي ته پکچر سم ما سو با سو
ټیکنیک سم راخی زبردست زبردست ټیکنیک سم تیز تا کوي او چرته شیوی جی کمر زمان سیب نه گیم کټلی او ارزل را سره کیا سال کې یو زل را سره کړو ښا نو تاسو دې کټلی او کمر زمان سیب کټلی او موږ کټه نو بیا کور کې حل وی چې ما کو چمپیونز سره کوم مقابله کوو موږ کټه زبردست زبردست کینن چې د ماشومان واړو واړو جذبات دي ډیر زیات خوندور دي او مزیدار دي او دا د دې لپاره ډیر فخر او ویاړ مقام دی چې دې ځکه په داسې ځکه لوبه کوي چې د کم لوبي چمپیون نمبر سره موجوده خجی یقینا سر چې کله تاسو مطلب دا چې ابتدا مونږ خبره اوم کا وختي او تاسو سره ډېر خوندوري او بهترین تاسو چې کوم د جون اړخونه وغم بیان کا مختلف واقعیات هم تاسو د جذباتو هم ډک دي د کامیابی هم ډک دي او بیا پکې تاسو د کامی بیرغم خبرو کا تاسو چې مطلب دا چې په انټرنیشنل کورس سره تاسو په پیل ځل باندې کوم تاسو انټری وا نو هغه کوم ځای کې په کوم ملک تاسو لومبي ځل انټرنیشنلی تللی وي او هلته کوم فیلینګ سو چې کله تاسو کورته راننوته انټرنیشنل پلیئر سره لوبې کولو لپاره خیر رحمان صاحب تاسو یقین وکړئ دا دا کم کوټ دی اوس خدا خوش قسمت دی کنه ایته ګوره ګلاس مخامخ هم ګلاس دی بیک هم ګلاس دی موږ هتا ما وینا کو سیمنٹڈ باندې موږ لوبو کولو سیمنٹڈ کوټ او بیک ګلاس نو یو پورا فل دیوار او زه فرسٹ ٹائم کلا لاړم انگلینڈ تا په دا ګلاس کوټس کې سمجھ هم نه راتلو کې لوبو بسنګ کو او ما پاره خو یو نوې شیزو کې ګلاس ګلاس کې موږ لګیې لوبو کو نو الحمدلله فرسٹ ٹائم فرسٹ اٹمپٹ کې ماں تاسو څنګه ذکر وکړو کہ جی پری کوالیفائنگ دین کوالیفائنگ او مین او ورلڈ امیچر فائنل تا زور رسیدم نو زما فرسٹ انٹری 1972 کے انٹرنیشنل شیو اور التنا زما بیا سسٹم 1972 کے ماں بہ انگلینڈ کے تقریباً سولور پنجم میچوں ماؤ گٹلو اور بیا کا نفس تقریباً لا لاڑم بیا 73 کو آسٹریلیا تا لاڑم آسٹریلیا کی ہوں بیا بیا آسٹریلیا نفس لاڑم سنگاپور ملیشیا ہانگ کانگ دا ہر سمر کنٹریز دی اور ٹولو ٹائٹلز بیا ما گٹ لی دی ٹولو ٹائٹلز بیا ما گٹ لی دی کینن چ او بلدا دے چھ تاسو بکل ورلڈ چیمپئن شپ گٹلو ناگین بس بدا نور مقابلے ہوتا اس تے لگا مطلب دا چھ داسے وڈی خاری دی کنے داسے بکی وی چ ورلڈ چیمپئن گٹلو نہ پسم وڑو مقابلو کی وجہ سے چیلنج محسوس ہولو بالکل نہ بالکل نہ چونکہ ورلڈ چیمپئن شپ کے کم کسانوں نہ ما گٹلا او ما کسان بیا دا نارمل ٹورنامنٹس اسٹاکٹن اوپن نیو کاسل اوپن برسٹل اوپن کٹی سارک اوپن کینیڈین اوپن بیلجیم اوپن دا ٹول کسان دی کہ ٹول شامل ہوا گیا اور آگا ٹائم چونکہ زمین پاکستان اسٹینڈرڈ اچت ہو پاکستانی ات پلیئران ٹاپ ورلڈ ایٹ کے شپک پاکستانی آنو اور ٹاپ ٹین کے ات پاکستانی آنو آگا ٹائم کے دومرا پاکستان راج کر دیا آگا بازی اس کو غریب استاد سوگر پاکستان په 50 کې اوځي کوم نه کوي ټاپ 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 نشته خزي خا نو زه که تاسو هغه ایکسپیکټیشنز دي د دې ماشومانو نه چې دي کې سوګر اوځي بل دا دي چې تاسو ویل چې یو سل دیرش ایونټا انټرنیشنل مالو بولی دي نو مطلب دا دي چې موږ که اوور اول د تاسو د اچیومنټس خبرو کو د کامیابو خبرو کو لکه ټول نغټ خدای دي چې ول چمپیون د انسان ورسی نو د ټول نغټ هم دا دي ودلته کې مطلب دا دي چې په انټرنیشنل لیول باندې یو سل دیرشو کې تاسو سمره رنر په سمره زل وینر پاتې شوی یي زما خیال ہے تقریباً ماں نہ لس کال پورے پاکستان ریپرزینٹ کرا لانگس پیریڈ دے اسکواش کے زمان 72 نہ والا تھا 90 کے بھی ہمارا ریٹائرمنٹ واقش تو اور تاسو یقین ہو کہ دیکھیے اوور 100 ماں سگر 130 خمایات کو تاستا جیسے رنر اپ ڈیر جاتا ماں گولڈ میڈل سول میڈل یا برانز میڈل یولس کال پورے سے ورلڈ نمبر 2 ماں فائنلس میں کولو موسٹلی ورلڈ اوپن فائنلس ماں شپکڑی دی برٹش اوپن فائنلس میں پنزکڑی دی جیسے نو لائک آسٹریلیا آسٹریلیا ماں درزل گٹر لے دے سویڈش ماں درس روزلس وائکنگ ٹرافی آمے گٹر لے دے ورلڈ ماسٹر درس روزر میں اوڈی ورلڈ ورلڈ کپ درے ٹائم آگام گٹر لے دے جیسے ڈیر ایونٹ دی لائک جرمنی کی جرمنی تلاڑا میں جرمنی کی منگا تقریباً اتنہ ٹورنامنٹس کرو کال کے تقریباً یو کال کے ماتا یاد دے 15-16 ٹورنامنٹس ماں گٹلا یو کال کے عہدہ سے مینی ٹورنامنٹس کے ایز اے رنر اپ براتلم کلام ہن نہ بیرو دو کلام ابا ہڈی ہدائے جہان نہ بیرو دو کلام میں بلانا میں لوبا بیرو دو کلام نن کیرو نا نو آگا ایکولی منگو گڈو ایکولی منگو گڈو بٹ ماں مینٹین ساتھ لے ہو دا کہ جی درے کالا نمبر 1 اور بیا یولس کال پورے نمبر 2 مدا ډیر لوی دا سیدا بل دای چې زمونږ دلته کم چمپینز دی کنه نو تقریبا زمونږ سمره مطلب دای چې د پیښور نو د نیوی کلن چمپینز راغلی دي او دا ټول تاسو د کورنۍ یو دا یو فیملی دا آلموست 100% یو فیملی دا
हाशम खान कमर जमान जहांगीर खान जानश कली दे आदर कली दे सीनियर महबूला सुमरता सो गोरी दा इट्स आलमोस्ट ता सुदा वाले शी दी और फैमिली दे और यकीनन जे टोल चैंपियंस हो बहरहाल यकीनन जे खबर तरी जमुंग रवानी दुड्डी रे ज्यादा खंदा हो रही थी यकीनन जे सिंगा मुंगा पखपल बैक बांधे गुरु यानी शाता जमुंग दा चीयर्स प्राति दी और पदी की चैंपियंस से कम दे अक्सर औकात लो बगी छे अगी ददी दा पारे हो तैयारी कई नो कमर जमान से तासु जाहिर खबर छे डियर कुल ख्वाहिशम दे अल्लाह पाक दी पुरो मुम की छे सिंगा तासु अरमानम दे नो सब पैगाम बवर कोई आगा माशुमानो ता आगा जवानानो ता गपे उलत छे कम स्क्वाश कोल वाली दा गोरी जी टोल न मखे खो खस्ता साहब दा खबर घूम के दा कम कोड दे देस लेंथ कम दे 32 दे और विड्थ कम दे 21 दे ठीक दे करना दा कोड मा पर डेर रिस्पेक्टेबल ददी कोट द कोट रिस्पेक्ट को ददी रिस्पेक्ट दे वजन घूम के दे पर स्क्वाश कोट वजना के स्क्वाश कोट नवे स्क्वाश गेम नवे नो कमर दमानम पे नो चता बेगा आशम खान नो दा खो दी मुंग लियो अल्लाह ताला इज्जत राखड़े दे पदाज मुंगो वसीला को देखे मुंगो लोबो को देखे मुंगो दा मुल्क नुमरो खाना कड़े दे और नो जमा माशमान तम दा एडवाइस दे कि दा डेर खस्ता लो बदे स्ता हेल्थ पारा डेर खदे स्ता नुम पारा तो ये असल चैंपियन छे ठीक देखा ना स्ता गरीब घराना ने स्ता तालक दे तो देखे पैसे में डेर दी कि तो वर्ल्ड चैंपियनशिप पैसे पैसे दिए यो बाहर बताता मिला पैसे मिलाओ उसका कोर बमई उसका सारा गाड़े में भी ठीक देखा ना जख्पल जाती रुपये और डेरा गरीब सड़े हुआ 300 रुपये तनख्वाह वाले से जमा 300 रुपये तनख्वाह के 300 तनख्वाह के और मंगा मास्टर साइकिल हम लोग ठीक देखा ना उस हर शाल अल्लाह ताला राकड़े दे दे गेम बजाना दे नुम दे कमर दमान नुम दे या बल नुम दे ता स्क्वाश बजाना खाड़ी दा माशमान तजा खेम दा माशमान तजा वैना कोम दराशी और दा जमा हकीकत दे दा जमा ख्वाहिश है चूँकि सुमर मेहनत कोम मैं चुनो कोम काल के शल नज़ियात मैं चुनो दी पारा कोम अरेंजमेंट दा कोम ठीक देगा ना स्पॉन्सरशिप डेर मुश्किल दे अकबल यारी दोस्ती बांधे चाना पैसे वाड़ा ज़्यादा राखी पैसे राखी दा मैच हो कोम ठीक देगा ना स्पोर्ट बोर्ड ने मुखमुख तो तुम्हारे न मिलाएगी देर कालों को सफर न मांगी ना राखी बट यारी दोस्ती ने दा सिलसिला माना दे इशार करे ठीक देगा ना सिर्फ दे वजह ना कि केदीशी नन सबा नन सबा नन सबा यो अलग वजह से रोजी या ब्या वजह पाकिस्तान झंडा बागो चुतकड़ी दे किसान भला किसान दी और इंशाल्लाह नन ना सबा दा बकीगी इंशाल्लाह इंशाल्लाह खुदे दियो की यकीन च डेर ज्यादा खंदवर खबर है कमर जमान साहब सर मुंगो के कमर जमान साहब डेर ज्यादा मेहरबानी सासुदा कीमती वक्त थैंक यू सो मच फॉर योर प्रीशियस टाइम चेता सुमुंगा तराको और दुमर अहम कीमती वक्त यकीन चेता जमुंगा दा पार लुए एजाज और लुए फखर खबर दे चेता सुमुंगा तराको डेर मेहरबानी डेर मेहरबानी सर डेर मेहरबानी यौदल ब्या डेर मेहरबानी सासु और दा मशरिक शुक्रिया दा गुम की आगी टाइम मजा टाइम राखो मेरा मेहरबानी है कि नंच दस्तासु अजमत दे चेतासु मुंगा तो दुमर मीन राखा वही बहरहाल ग्रानु कतुन को यकीन चिन यो 10 एपिसोड चागज अमा द जुन द पारा यो डेर तारीखी और डेर अहम दे यकीन चिस्तासु द पारा बम अमदा यो तारीखी एपिसोड भी नन मुंगा द साबिक वर्ल्ड चैंपियन कमर जमा साहब सर खबरों के दगी द जुन मुतालिक मुख्तलिफ उमूरों खबरों के डेर ज्यादा खंदवरे हुए और यकीन चिदा पैगाम वर कई न मुसलसल मेहनत न मुसलसल जदोजहद आओ ब्या चिकल मुंगा दगा खबर को आगा इज सर तड़ लेवा वे रहमान बाबा फरमाई वे कलवी वाण खाओ पा मकाम शे कि नन चिदगा जज्बात एहसास नन राबरसी रशु चिकला कमर जमान से खबर कोले नमुंग उम जडूलो और जमुंग दन न जज्बी एमराव पारोले उमदे सर ददी एपिसोड वक्सर तरसी दनो रदास किस्मला मालूमती प्रोग्राम उन दपारा तफरी प्रोग्राम उन दपारा और अपडेट्स दपारा मशरक टी वी सरोसई पमखम खा।